أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. کلاس زمونږ د ایم ایس ورډ پرونی کلاس کې مونږ په ایم ایس ورډ باندې د هغې سکرین لیاوټ مونږ ډسکس کړو. نن به مونږ انشاءالله د ایم ایس ورډ چې کوم بیسیک کمانډز دي نن به مونږ هغه کوو، سټیپ بای سټیپ به کوو. یو پیر بیا تاسو ته یم چې کله تاسو سره په کمپیوټر کې ایم ایس آفیس انسټال وي نو تاسو به سټارټ کلیک کوئ، دلته به ولیکئ وین ورډ WINWORD او انټر بټن چې دی هغه به پریس کوئ، تاسو ته به ایم ایس ورډ چې دی هغه اوپن شي. دې نه علاوه که ستاسو ایم ایس ورډ ډېر په کارېږي نو یو بله طریقه هم شته، دا زموږ سره ټاسک پین دی، په دې باندې چې تاسو په دې ټاسک پین کې دا پروګرام ایم ایس ورډ ما ځان ته دلته کې لګولی دی. نو کله چې تاسو په دې رایټ کلیک کوئ ان پین دیس پروګرام فرام ټاسک بار تاسو کلیک کوئ نو دا پروګرام د دې ځای نه لرې شو. که تاسو یې راولئ او دلته یې بیا ځان ته لګوئ ستاسو ډېر په کارېږي، تاسو به سټارټ کلیک کوئ او دلته به WINWORD وین ورډ ولیکئ، بیا به په دې رایټ بټن کلیک کوئ او پین ټو ټاسک بار به کلیک کوئ نو دی به په دې ځای باندې عمر له بیا پروت وي، بس تاسو دلته بیا کلیک کوئ نو دی به اوپن کېږي، بیا به دغه سټارټ او په سرچ کې بیا وین ورډ لیکلو ته بیا ضرورت نه راځي. تیر شوي کلاس کې موږ دا زده کړي دي چې په ایم ایس ورډ کې دا کم سکرین لیاوټ چې دی دې ته ټایټل بار وایي او دې بټن ته چې دی دې ته آفیس بټن وایي. دغه شان دا هوم انسرټ پیج لیاوټ دا چې پې ښکاري دې ته ریبن وایي، ساري دې ته مینیو بار وایي او دا چې کوم دي دا کټ کاپي او دا قیسې بیسې دا چې دې ته ریبن وایي او دا دوه چې دي دا رولرز دي، یو دا او دې چې دا ټیکسټ ایریا یا پیج ورته هم ویلی کېږي او دا دوه اپشن چې کوم دي یو دا څخه دا یو دې ته سکرول بار وایي، سکرول بار او دې چې ته سټیټس بار وایي. ننني کلاس کې موږ یو څو کمانډز زده کوو د دې آفیس بټن نه. بیسکس چې کوم دي اول په دې ترتیب نه خو زه تاسو ته په داسې ترتیب باندې ښیم چې تاسو پرې خامخا پوه شئ. اولنی کمانډ زموږ سره راځي سیو. نن چې کوم کمانډ موږ زده کوو سیو دی او دویم کمانډ زموږ سره چې دی هغه دی کلوز. دریم چې زموږ سره کوم کمانډ دی هغه زموږ سره دی نیو او څلورم چې زموږ سره کوم کمانډ دی هغه دی اوپن. یاد ساتئ یو زموږ سره سیو دی، یو کلوز، نیو او اوپن. دا څلور وانه کمانډز چې کوم دي دا تقریبا د دنیا په ډیرو پروګرامونو کې چې دی دا استعمالیږي، دا په ایکسل کې شته، دا په پاور پوینټ کې شته، دا په ایکسس کې شته. یاد ساتئ ایم ایس آفیس کې د څلور پروګرامونه چې کوم دي ایم ایس ورډ، ایکسل، پاور پوینټ او ایکسس، دا څلور وانه پروګرامونو کې دا څلور وانه کمانډز موجود دي. که چېرته کې موږ ایم ایس ورډ ختم کړو او بیا موږ دغه پروګرامونه کو دا نور ایکسل، پاور پوینټ او ایکسس نو دې څلور وانو پروګرامونو ته پکې ضرورت نه راځي، سیو، کلوز، نیو او اوپن. راځي چې زده کړو چې دا کمانډز موږ له څه کارونه کوي. اولنی کمانډ زموږ سره راځي سیو. سیو موږ له څه کوي؟ تاسو ته ما په آی سی ټي کلاس کې دا خبره کړې ده چې په کمپیوټر کې زموږ سره دوه قسمه میموري ده، یو ته پرایمري میموري وایي او یو ته سیکنډري میموري وایي. فار ایگزامپل ما یو اپلیکیشن ولیکو یا یو آرډر ولیکو، یو سرټیفیکیټ می تیار کو چې فار ایگزامپل کورس کمپلیشن سرټیفیکیټ ما تیار کو. آی کې دا ما ولیکل چې this is to certify that Mr. Ahmad Khan son of Ali Khan has been completed MS Word program in this college. فار ایگزامپل دا یو سرټیفیکیټ ما جوړ کو. دا سرټیفیکیټ دا ټایم د کمپیوټر په عارضي میموري کې دی، په ریم کې دی، په پرایمري میموري کې دی.
که چېرته کې موږ وغواړو چې دا سرټیفیکیټ موږ په کمپیوټر کې عمر برله سیو کړو په سیکنډري سټوریج کې سیو کړو نو د دې دپاره دا طریقه ده چې موږ به یا خو دا وړوکی غونته آیکن تاسو ته ښکاري د سیو دپاره یا تاسو آفیس بټن کلیک کوئ او بیا سیو کلیک کوئ. دې نه بعد دې له یو ځای چې دی هغه مقرر کړئ په هارډ ډیسک کې. ستاسو سره ډي دی ای دی ډي دی هر ځای چې دا څوک دی فرض که موږ په ډي کې سیو کوو نو دا ځای به دې له یو نوم ورکو لکه فرض که سرټیفیکیټ نوم به دې له ورکو او دې نه بعد به زه بیا څه کلیک کوم سیو به کلیک کوم نو دا سرټیفیکیټ نوم چې دی دا په دې ټایټل بار باندې ای دی ډسپلی هم شو. پوه شوئ که نه. اوس دا سرټیفیکیټ په دې کمپیوټر کې پرمننټ سیو شو. که چېرته کې موږ په دې پسې مزید نور لیکل کوو therefore this certificate has been issued for example دا لاین چې دی دا د دې نورو لیکلو سره سیو نه دی لہذا موږ له به څه پکاري موږ به بیا دا آیکن کلیک کړو نو دا لیکل به ورسره هم سیو شي په دې سرټیفیکیټ نوم کې. د دې نه علاوه زموږ سره یو بله طریقه هم ده کنټرول اس د دې سیو دپاره چې کومه شارټ کټ کی ده هغه د کنټرول اس. کنټرول اس په کیبورډ باندې په کیبورډ کې زموږ سره CTRL یو بټن ده هغه کنټرول وایي یو ګوته او په دې کنټرول اول به د کنټرول پریس ونه صحیح ده به دباو نیولی او اس په پریس کوي نو دا زموږ سره دې شارټ کټ کی شو د لیکل به سیو کېږي یعنی یو ګوته به تاسو په کنټرول باندې اول کېدی دا به ایښودي دغه شانتې وروسته بیا اس پریس کوي نو کنټرول اس چې دی هغه به پریس شي. کله چې دا کار کمپلیټ شو او سیو هم شو نو دا بل کمانډ پسې راځي کلوز. کلوز څه کار کوي چې دا فایل چې کوم موږ ولیکو او دا سیو هم کو موږ د دې نه بعد اوس دا کلوز کو نو تاسو به دا آفیس بټن کلیک کوئ او بیا به کلوز کلیک کوئ دا کلوز او یا د دې نه علاوه تاسو یو ګوته په کنټرول باندې کنټرول چې دی هغه پریس ونه سئ دباو یې ونه سئ او ډبلیو چې دی په کیبورډ کې ډبلیو بټن پریس کوئ نو دا کم کار چې موږ ولیکو ارزي بیا مستقل سیو کو او د هغې نه بعد کلوز کو. د سیو دپاره شارټ کټ کی زموږ سره کنټرول اس ته او دغه شانتې د کلوز دپاره شارټ کټ کی چې د هغه زموږ سره څه کنټرول ډبلیو. په دې پسې ورپسې راځي نیو. د نیو دپاره زموږ سره شارټ کټ کی چې د هغه کنټرول ان ده. نیو د څه دپاره دی وګورئ ما لیکل وکړل په دې سیو باندې مې سیو کړل په کلوز مې هغه بیا بند کړل. اوس زه نوي څه کار کوم لکه هغه سرټیفیکیټ و اوس زه د یو سکول پیپر کمپوز کوم یا یو اپلیکیشن کمپوز کوم یو آرډر چې دی هغه کمپوز کوم نو د هغې دپاره به ما له نیو فایل راغسته پکاري نیو پیج نو د هغې دپاره به موږ آفیس بټن کلیک کړو بیا به دا نیو کلیک کړو نیو او بیا به بلینک ډاکومنټ او بیا به کریټ کلیک کو او یا خو موږ داسې هم کولی شو چې موږ ډایرکټ په کیبورډ باندې کنټرول ان ورکو نو موږ ته به نیو فایل راشي. اوس فرض که زه یو آرډر یو نوټس تیاروم چې this is notify that KCVC shall remain closed up to 26 or 25 مارچ 2020. اوس دا یو بل دغه کار موږ وکړو دا موږ لا سیو کړی نه دا ټیمپرري سیو دی. اوس چې دا موږ مستقل سیو کوو بیا هغه طریقه ده چې موږ کنټرول اس ورکو او دې له اوس نوم ورکو چې شي نوټس نوم مې وله ورکو سیو بټن مې کلیک کو دا لیکل چې دا هم سیو شول او په کنټرول ډبلیو باندې دا بند شول. راځو اوپن له دا کوم دوه کارونه چې موږ سیو کړل دوه پروجیکټس موږ سیو کړل د دې د کولوالو دپاره د واپس اوپن کولو دپاره موږ استعمالو کنټرول او د دې شارټ کټ کی ده او اوپن د دې کمانډ دی سیو کلوز نیو اوپن تاسو آفیس بټن کلیک کوئ او بیا اوپن کلیک کوئ یا داسې هم کېږي یا کنټرول او ورکوئ او هغه ځای ته ورشئ په کوم ځای کې چې دا سیو ډي فار ایگزامپل که اوس تاسو هغه سرټیفیکیټ اوپن کوئ که نوټس اوپن کوئ چې کوم ستاسو په کار هغه کلیک کوئ یا ورته دلته ولیکئ
او اوپن کلیک کوئ نو هغه به تاسو ته اوپن شي. کله تاسو د هغې نه پرنټ اخلئ یا هغه تاسو چیک کو وسې واپس بندوئ نو بیا هغه یا کنټرول ډبلیو ورکړئ یا آفیس بټن او کلوز چې دی هغه کلیک کړئ. دغه شانتي د اوپن ریسنټ پلیسز کې مې تاسو آفیس بټن کلیک کړئ دې ځای کې هم دا پراته دي پری سرټیفیکیټ نوټس پیسل ټو فرینډ اسیب خان سیوي دا ټول چې څه دي هغه دلته کې اباؤټ اس یو پای پروت دی چې کوم موږ د ریسنټ سیو کړي وس هغه ټول دا ځای کې پراته دي. دې ځای نه هم ډایرکټ اوپن کېږي. امید ده چې تاسو به دې پوه شوي